دا ده بیا درې معاشره چې کوم ده اشته ډیر انسانان داسې شته چې هغه اول عاشره لږ په غفلت کې تېره سوي یا دویم عاشره لږ په غفلت کې تېره سوي درېیم عاشره چې که د ده څه هم په غفلت کې تېره سوله نو د دې څه بیا بل داسې بدقسمته انسان چې کوم دی هغه به زه هم بیا نه وي پر دې دنیا باندې ولې درېیم عاشره چې کومه ده هغه د تاسو څنګه په غفلت کې چې دی هغه تېرېږي ډېره د افسوس مقام دی ډېره د تعجب خبره به وي چې درېیمه آخري لس شپې د روزې دا مبارکې لس شپې د تاسو په غفلت کې تېرې سي په غفلت کې څه رقم بعضې نارینه وروڼو چې کوم دي هغه وایي چې په دغه شپو کې زما د دوکاندارۍ سیزن دی د اختر شپې دي پر موږ باندې د خلکو رش شي په دا وجه چې کوم دی زه یو څه مصروفه یم دا خبره غلطه ده ولې په دې وجه سر وکال ته کاروبار لیندین کوي اوس هم که چیرې ته خپل ځان فارغه نه کړې د خپل آخرت دپاره نو بیا چې کوم دی تا ته بیا هېڅکله موقع چې د هغه نه میلاویږي او بیا دغه رقم که چیرې ډېرې زنانې خوندې داسې وایي چې موږ د اختر په شپو کې د کورو په کار باندې مصروفه یو نو په دې وجه چې کوم دی زموږ دپاره موقع کمه وي چې موږ دغه آخري لس شپې چې کومې دي هغه د ځان دپاره قیمتي وګرځوو موږ په د کور په کار باندې مصروفه یو نو دا د دوی دپاره ډېر د افسوس او د تعجب مقام دی بل آخري عاشره چې کوم ده موږ ګورئ د خپل ښایسته الله رب العالمین څخه په زړه زړه دعا وغواړو چې ای ښایسته الله رب العالمین یا الله موږ ډېر کمزور یو ته زموږ کبیره او صغیره ګناوې را معاف کړې یا الله و موږ ټولو ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت را نصیب کړې یا الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر نقش قدم باندې موږ ته زندگی را نصیب کړې یا الله موږ خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان یو دعوه خو مې داغه ده مګر پر نقش قدم یې نه روان موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت طریقو څخه موږ خلاف ژوند تېروو یا الله و موږ ټولو ته ای ښایسته الله رب العالمین و موږ ټولو ته د محمد رسول الله پر نقش قدم باندې زندگی را نصیب کړې یا الله و موږ ټولو ته ستا تر حکمو لاندې زندگی را نصیب کړې ګورئ د الله تعالی حکم دا دی چې غیبت مه کوئ ګناه مه کوئ د ګناه څخه ځان ګورئ تقوا اختیار کړئ د الله تعالی څخه وبېرېږئ وختن په وختن په قرآن کې پرون هم موږ ډېر آیاتونه پر دې باندې ذکر کړل وړه ورځ چې د الله تعالی ذکر وکړئ او د هغه رقم د الله څخه وبېرېږئ ډېر په قرآن کې ځای پر ځای باندې د الله حکمونه دي مګر موږ د الله پر حکمو باندې ژوند تېرول چې کوم دی هغه لږ موږ ته مشکل دي ولې په دې باندې چې موږ د خواهشاتو مطابق زندگی تېرو په دې باندې زموږ ته دپاره مشکلات ډېرې موږ پر خواهشاتو باندې ژوند تېرو موږ وایي چې موږ ته زړه څه وایي موږ به هغه